مایزا اللہ دے خیر کی سر مادا سوچو مائچ کا دومیا شبزہ تیرے کم خوان دے انہ کو خیر دے مجھ دخ دا فاصلے دا وجہ دا فیم جی دا نور وجوہات پا بنا باندے زبا زانتا کوشش کم و سر دلتا چما وقت تیر کو دا مشرانو سرا دا ڈیلنگ او دا سر وزیر چکم متعلق خبر دا سر دیر خو خلق تی سر بالکل دا غوا او دا دی خلق دا وجہ سر دلتا دا ما دوم دا رو لگی دو که سر دا ما خوز پروموشنو شو ای ڈی سی دیر خو سیٹ تے او ما تیو کسم دا اٹھارا والی دو سی تونہ ستاسو دا غنتی دا افسرانو دا اعتماد دا وجہ ما تا دو سی تونہ ملو شو سر خو زد دی سیٹ پاسے چھے اس بیام راشم آغا سڑے پا آغا سیٹ بانے چھے کی دی پاسی شپا یو کال تیر کی گنا سر نو آغی سر داغی یو رشتہ جوڑا شی دزلہ رشتہ جوڑا شی دے مشران ہو سر آو دخ کی سیٹ سر آو اللہ زلہ میں دیر خپا رے پا آغی آغا شان دے خوشحال نہیں کم تو پدا سیٹ دے پرے رم خو زد سر دا مشران دیر شکریہ دا کم دیر خلق تی او سر دا ما پنورو ڈسٹرکو کیوں یو ایکسپیرینس شوے دے پتا سیدونو پا داغی کے نو ما سر داسې کوم مشران هم لیدلي چې باس ټایم کې موږ نه وړه غونتې په بازار کې لا په تجاوزاتو کې غلطي شو موږ ورته چې خیر تعالی خو د دوکان په غلطۍ سره راغورځولو بس ته هغه وکړه نه موږ ته بیا ویو چې اوس راته جرمانه کړه او دلته کې سر مشرانو سره موږ ایډمنسٹریشن کې داسې قسم مسله راغله چې موږ بیا وکتو چېرې یاره د افسر پکې راغره وی جی خیر دی موږ درنه معافي غواړو نو سر ډېر قابل قدر ډېر عزت ناک خلک دي سر او سر د ما سټاف خاص کر ډېر ښه سټاف ته سر ډېر میچور سټاف ته دا سٹاف سر چې سور سٹاف سے ما سره سر د نائب قاصد د والد د ډرایور پورې د هډ کلرک پورې خاص کر هډ کلرک احسان الله سر دا ټول مشران ولاړ دي په سیستم پې سر زما د خطور طریقه مخ کې بمو چې مشر براتلو بغیر چایو او بو بما نه پرې خو چرابلو وې پما باندې احسان او بو چې اسکلری سر نو داغه یو غټ کردار او سر چې مشران نو سره غ ډیلینګ او کنټرول دغه کې داسې زاهد اخلاق علی غفار علی او مخکې چې هغه ټایم کې کوم ڈی سی صاحب او سر ما سره خم رستہ کړی و سپورټ کړی و انکرج کړی وم سر بیا تاسو را لئ تاسو سر تاسو سره خو بالکل داسې ودا مشر او کشر رور غونتی او تعلق آ سرکاری کارم بیا ډېر ښه طریقې سره وځي سر بیا سر ما سره چې کوم سټاف ته ډرایوران چې کوم دي شیر زید شیخ زاید شو رحمت عیاش شو شوکت شو سلیمان شو سر عین مقبانه به اکثر په ایف آر کې خو به داسې وو چې سبب دو خو چې زبا کلا یو ایمرجنسی کې لاړم نو خارتا حافظی اتوار باندې به اکثر سر بیړه جوړه شوه سر باس ټایم کې بال تک کې جنازه وا تاسو ته یاد دي تاسو په ټایم کې تاسو ماته اجازه رالو چې لاړ شه جنازه اٹینډ کا خو په عین موقع باندې به سرکاري یو حکم رالو چې ته دې تزان رو رسو نو دغه ډرایورانو به سر زه پاک دریو څلورو ګنټو کې را رسولم ټیټه سرکار وته ترخوا ورکړي سر خو یو قسم زما خدمت کړی دی لیویز فور سر بیا بد د ایف آر په تاریخ کې خود ما یو بد نوم پدیمی چې دا مشران به وایي چې دا خو پولیټیکلی به خو چې دا اے سی رالو نو زموږ پولیټیکلی ڈی کے سیټ پر لاړه او ختم شوه نو سر دا ډیره ګران چې لکه ته د خپل فورس ټیک ته په عمر کې به سر ما نه پکې مشران می خو به حیثیت افسر ایز ا مشر وم سر نو چې ته خپل لیوی خاصدار پولیس ته ورکې او د سرکار حکم یې سر بچې سرکار اوس حکم وکړي چې لکه زبانو مول اے پی اے او د شپه په شپه باندې سر زما نوم اسسټنټ کمشنر شو سر دا سه سر کو بیا 2000 کې موږ ګور اول ستاسو ډیزیګنیشن ډی سی او شپه په شپه باندې ډی سی او شو سرکار خو کم حکم کوي موږ داغه خلاف چرته نو شتله نو هغه موږ تسلیم کړو نو سر هغه ډیر تلخ ایکسپیرینس و دا ما را پاره دلته په ایف آر کې خاص کر چې دا اسلحه د خپل لیوی خاصدار لکه زما د بچو غونتی حساب راغی چې ما ورکول خو بهرال سرکار اړه رو هغه موږ کو سر باقی سر زبا دا ما که انسانی په یو ځای باندې وخت تیر کی دا غره خامخا کمی بیشی وشي سر نو که زمانه داسې څه کمی بیشی شي وي سر ما خو په خپل ځاني انسان دی مزاج تل ټول ورځ یو شان تدی کنه سر که داسې څه کمی بیشی شي وي نو زه دا غي بخنه غواړم او زما چې سر دی کم دلته کې وخت تیر شو زما خو سر دلته پوسټینګ دی لکه دې مطلب دا نه چې زه دین لاړم زما دې سر رشتہ کاټ شو سر زما چې کم پوسټینګ دی سر هغه کې زما دې سره تعلق دی او ای کې به سر زه انشاءالله دی نور خدمت کوم مال سرکار تنخواه سر را کړی خیل دی جانی خیل دی سر ډیر قابل قدر او ډیر درانه مشران دی سر ډیرو ډیرو کارونو کې به در سره مرسته کوي سر داسې کار به چې د کمشنر او د پروینشل ګورنمنټ لیول کار به خو هغه مشر چې هغه سپلیش لیدلی سر سپلی بهش لیدلی کپڑے به خیرنی او په سر به پګړی خو چې در سره کله مرسته وکړي سر هغه مسله کې به الله پاک تعالی عزت راولي سر نو سر دا زموږ بشران دي او ازو افسر وم سر
کسه د غي نو ما تاخنه بخنو کوي او سر د خدمه دغه اوذو بالله من الشیطان الرجیم دمو مشورون چې څومره امازای او تمنزای مشورون یې او څومره د ای پی ایس اپ شتاب ته او خاص کار د میجو ډیپټی کمیشنر صاحب او ای پی ایس اپ میجو د تو څه دغه خلک تا ورته زه هر کله وی یم خو زه یو خبره کوم صاحب لور دی میج د بانی د افر کوم خلک آغا امازای دی کا اوتمازای دی الحمدللہ میر پدامن دے ډیر فخر کی اے دغ ذکینا چ کیم ڈپٹی کمشنر کیم اے پی اے کیم تحصیل دور ار غلای دای او دای بد او بے پروٹوکول نا او پ کشل کشلای مولا جلای دای او عزت مان مولا جلای دای او اے پی اے سے تو خبر ہے اوکڑے میر دے باری خال چ کیم احسار پ بانی بند ٹیم تیر کڑائی دای کیم اوسار په بانی باندې ټیم تیر دی بل جی وډیر سوی خو ا دې بانی چې په کیم ځکی مده د ټیم تیر کړه یا هغه خلک دای وسه صفاتو کو او هغه خلک هغه اوسارون بنای بانی خلک دی وی هون ان شاء الله میجو وسو هغه مشورونی هغه خلکی توتا خو میش ډیر سره غوښتل چې یاره چې میش توتا ډیر زیات ډیر کې ویلې چې خوشاله ټیم دې تیر کو دا د نه دی ویلې چې مو تاسو چیټر ولا جی یا دا مو تاسو په چیټو سوکر درې می میش کابل دا شای غوړي چاره الا پاکو خو کابل دا شای غوړي چې چیټ نه غوړي او تکبر نه یو په کیما وسار کې او مجلس او خبره نور خو چې څه شای دی ا دې الا پاک نه دی ڈی سی صاحب موجود دی مو خدا سره ډیر یو دوه ور ملاقاتینه ور سره شوی دی الحمدللہ درې سړی غلای دی عزتمن سړی غلای دی او امید ده نه توقع دی ان شاء الله چې پښتو هر شی باندې پیرا دی او امید ده نه توقع دی چې ان شاء الله چې کله ډی سی صاحب د دغځ کې ناسي ان شاء الله داسې وخت راوي چې امید ده ته داسې عزت او داسې پروتوکول ورکوي لکه څنګه چې ای پی ایس اپ چې څومره سرون تلی دی میر دغه مشورونه د دغه خاطر کړای دی او ای پی ایس د تونه می ډیر خوشولی یکی نی خبره دو تو سره ایس نه وی ویل چې پلیټیکلی ختم شو ای پی ان هغه پاور و خاصل شول میر د کابل په خپای خو حکومت یو فیصله و کی مجبوری مو دو خو د تونه می خوشولی دا نن چې د کیم خال کر غلای دی دا د تو د محبت تمنه واجن غلای دی او ان شاء الله دا سو ډی سی صاحب هچ کلا سی اعلی دا نه بوزي اعلی دا سو کوچ دا وخت درته ډیر تیر شي بسم الله الرحمن الرحیم پته پته لګی چې تاسو د پایو خان ترمنه سمره مینه محبت ده او پایو ډیر خاص سر ده د سټاف شو دا ډیر ټول ډیر باندار کمپیټنت کسان دي ډیر خو وخت تیر کو پایو دلته کې تقریبا کال تیر کو اوس صفه ترانسفر شو سټل طرف ته اوس پر کیا تاسو اوس هم تاسو افسر ده اغه ای ڈی سی فینانس اینڈ پلاننګ ده اوس هم تاسو افسر ده د ټول ضلع افسر ده تاسو سره اوسم رابطه وی دویم د تاسو مشرانو شکریا ادا کوم چې تاسو دومره تکلیفو کو دلته راغی او د پروګرام لم یو رونق ورکو نو تاسو ډیره شکریا نور اسلام د زما پی آر او ده د په هر موقام موجود وی تاسو ترمنځ د رابطه یو دغه وی د دم شکریا ادا کوم چې دلته راغله تاسو سره سوشل میډیا باندې مختلف پروګرامونه شیر کړي نو تاسو شکریا ادا کوم تاسو بالکل اوپن راتلی شئ بعض ټیم داسې وي زه چونکې اوس خو خیر زما درې څلور میاشتې وشوې د علاقې د خلکو د نیچر چاته پته نه وي چې دا څنګه خلک دي که نه زما زیات تر پېښور کې یا نورو ضلعو کې دا ضلعو کې نوکری کړې وه یا پېښور کې چې هغه د دې علاقې نه بالکل بیخي مختلف وي بعض ټیم مشر راشي ناستی زه نه پېژنم ماته پته نه زه خو یو ترتیب کې خلک راغواړم نو که څوک ملون شي په ورځ باندې نو په دې نه خفه کیږي زما داسې هیڅ قسمه ارادتن یا قصدن دغه نه چې ګنزه د سره نه ملاویږم تاسو ته هر ټیم خوش آمدید وایم تاسو قدرمند مشران یې تاسو به موږ ټول عمر قدر کوو تاسو زموږ قدر کوئ ډیره مهرباني ملک امیر ګل افر بنو احمد زای وزیر بس الحمدلله چې د میر د بانی دا ډیره لوی عظیم شان و چې داسې خدای پاک داس افسرون روستل لکه تو رحمان بھائی او پیو خان بھائی چې داسې افسرون میشته په ډیر وخت خپل پلوس نه دی روغلی چې کیم لیول تا کسې د څلور مخنه چې وکیم سیټ تا کسې
نو دای اخلاقی طور باندې او د خلق سره ملاو اول شي او د چارې پکړل شي دا سه میشتا ډیر کام روغلی دی او میر بیا ها دا د خدای نه غوړي چې میشتا هکله هرچی ودا کور صحیح دا ځکه چې میر ډیر غریب خلق دی او غریب علاقہ دو بے تعلیم علاقہ دو میش خو دمر جان پہچان چا سره جوړا وای شي نه مو جوړ کړای دی او دای چې کی می خلاص لګولای دی د میش په علاقہ کې د پیسې له حل کولې او مخته د ترقیاتی چارې د کړلې الانکه د سره تشتانه کوچی کیم کې سمتاوی دی وهر جیتا د لیټرې د دغه خلک پورا لاجی چې یاره د خلک ډیر پوتې دی ډیر کمزورې دی چې په دغه خلک د ترقیاتی چارې ډیر مخشه بڑا وشي زه حاجی محمد اسلام مرکه برا پینګ مساخل نه انشاء الله میر زه ډیر نر څه کچرې ته کلا کلا څه خو میر دور ای پی اس ان پایو چې میر تعالی پاک روغستای و میر ډیر دنه خوشولي د په پښ باندې داسې سړای کم تیر میشتر غولای دی الحمدلله چارې خو یو الله پاک او چې میر په مقدر شې څلې کلی وی هغه کېږي خو په خپل سیټ باندې دای چې و میر ډیر دنه خوشولي یو کولی تقریبا کم زیو تیر کا او کډې چې صاحب دا خایګی نامې خوشوري الحمدلله ز له خپل ډي سي صاحب چې مخشه د میر پی یو و سو ډي سي صاحب دته ترقی خدای پاک ور کړل په دا باندې میر ډېر شکر گزار چې دته خدای پاک ترقی ور کړل کنه او په دا باندې میر بیا خوشولي چې ترقی و ته ملاوس ولا او هغه نه بعد دای د لاته په باندې باندې میر ته پوته هاشو د سره د میر ډېر د ای پی ای د وخت نه چې دای د میر پی یو د هغه ټیم نه د سره میر ډېر مینا محبت وی او د ډېر خوشلې کار گزاري وکړه میر په ای پر باندې او څوک به نه خپه نه شول او خوشلای تعلق او خوشلای پښتونول خبره د په مثال میر سره جرګه متعلق لګه خوشلای سلوک دې میر سره وکړه.